अस्सलाम वालेकुम टेक्निकल खटक यूट्यूब चैनल के दरता खुश आमदीद वायम दोस्तानो द अल्लाह ताला ना उम्मीद लरम चखबे औ रोग जोड़बे नन जमुंग टॉपिक ते द फेसबुक द आईडी नुम ब मुंग संग बदलो यानी मतलब मुंग ब द फेसबुक आईडी नुम संग चेंज को ज़्यादातर खलक फेसबुक आईडी जोड़ की आगे नुम वरता ब्या चेंज कवल मुश्किल शी نو دا به مونږ څنګه چینج کوو نو طریقه درته ښایم مکمل طریقه وګورئ که طریقه مو خوښه شه لایک په ضرور راکوئ او د حوصله افزای دپاره به ورکوټ شاندې کمنټ ضرور کوئ او که تاسو زمونږ په چینل باندې په لومبي ځل نو پلیز زمونږ چینل د سره سبسکرایب کړئ نو راځئ جی ټولو نه مخکې به تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک اپلیکیشن آن کړئ فیسبوک اپلیکیشن مو کولاو کو بره به تاسو ته دا درې ډاټس دا درې لاینس چې کوم تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ کلیک مو کو جی دغه سے پیج بتا سر رکولاو شی اس پتا سو راشه خط ہے سیٹنگ سیٹنگز اینڈ پرائیویسی پ دے باندې بے کلک کے کلک مو کو جی اس پتا سر دغه سے پیج رکولاو شی اس پ سیٹنگز سیٹنگز بتا سو کولاو کے کولاو مو کو جی پرسنل اینڈ اکاؤنٹ انفارمیشن پ فرسٹ نمبر باندې چ لکھلے پرسنل اینڈ اکاؤنٹ انفارمیشن پ دے باندې بے کلک کے کلک مو کو جی دغه سے پیج به تاسو سره رکولاو شي اوس تاسو غواړئ تاسو نوم چینج کول غواړئ خو ما دې کې ټو د پوینټ خبره دا ده چې که تاسو چرې نوم اوس چینج کو نو 60 دن پاس په خپل نوم بیا دوباره چینج کول شي دغه نه مخکې ګنټه دوه ګنټه دوه ورځې درې ورځې دا دغه نه مخکې نشه چینج کولای چې 60 دن پورا شي یعنی د شپې ته ورځې چې پورا شي دغه نه پس تاسو خپل موبایل د آیډی نوم د فیسبوک د آیډی نوم چینج کولای شي صحیح شو جی نو اوس به تاسو دا نیم چې کوم تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ کلیک مو کو جی لږ شان د لوډینګ به تاسو سره وکړي صحیح شو جی دغه سے پیج به تاسو سره رکولاو شي اوس تاسو ته ښکاري فرسٹ نیم لاسټ نیم اوس تاسو غواړئ تاسو لاسټ نیم چینج کول غواړئ یا فرسٹ نیم چینج کول غواړئ زه به لاسټ فرسٹ نیم چې کوم دی دا به زه چینج کوم آصف ته یعنی مطلب دا به زه علی کم صحیح شو جی لاسٹ ٹائم بس چینج کم کے ایچ اے علی خان بیگم صحیح شو جی وسط خط اخکاری ریشو چینج صحیح شو پدے بانے بے کلک کے کلک مو کو اس پتا سن ندا غواڑی کہ خان علی کوے یا علی خان کوے صحیح شو اس کہ خان علی تا سو غواڑے چ زمانم علی خان علی نو د خط بانے بے کلک ہے او کنا علی خان نے نو پبارہ بانے بے کلک ہے صحیح شو جی اوس تاسو نه دا دلته لیکلی دی پلیز ناٹ یو وینڈ یعنی مطلب د دې دا د 60 ډیز چې کوم دی دغې نه مخکې ته خپل نوم نشه چینج کولی صحیح شو جی اوس تاسو نه خطه به غواړي ټو سیو دی سیټنګس پلیز انټر یور فیسبوک پاسورډ تاسو به پاسورډ دلته چې ستاسو کوم دی آی ډی پاسورډ هغه به تاسو دلته ټایپ کړئ نو زه چونکه پاسورډ ورکم تاسو به دلته خپل پاسورډ د آی ډی پاسورډ به تاسو یاد ساتئ چې کله نوم چینج کوي نو دلته به ورکړئ جی ګوره زه اوس نوم پاسورډ ورکم صحیح شو جی صحیح شو اوس په دا زه سیو چینج سیو چینج تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ کلیک مو کو جی صحیح شو جی دا لوډینګ وکړو اے دلته نوم چینج شو نیم علی خان صحیح شو اوس مونږ بیک ځو مونږ ګورو چې هلته نوم چینج شوی دی او که نه دی چینج شوی پروفایل باندې صحیح شو جی نو په دې طریقې سره تاسو خپل نوم د آی ډی نوم فیسبوک چینج کولی شئ صحیح شو دا دی جی دلته مې مونږ سره نوم چینج شوی دی صحیح شو علی خان پہلا آصف محمد وو صحیح شو دغه طریقې سره تاسو د خپل آی ډی نوم په ښې طریقې سره چینج کولی شئ نو که ویډیو مو خوښه وي نو لایک ضرور راکړئ ډیره مهرباني تھینک یو سو مچ